دی من یقولو چوئی آمنا باللہ و بالیوم الاخر چی منگ ایمان راوڑ دے باللہ با اللہ باندے و بالیوم الاخر برز آخرت باندے وما هم بمؤمنین او حال دادے جن دی مومنان دزلنا او حال دادے جن دی مومنان دزلنا یخادعون اللہ دوکا ورگئی اخپل پا گمان کی اللہ لرا دوکا ورگئی والذین آمنوا او آغی کسان لچ ایمان راوڑ دے اغیل دوکا ورگئی وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون دوکا نشور کولے مگر اخپل زان اللہ وما يشعرون او دی بالکل نپویگی ڈانگرنم آخوادی فی قلوبهم مرض فزادهم اللہ مرضا پزرون دی کی مرض دے بس زیاد بکی اللہ مرض دے یا زیاد کر دے اللہ مرض دے یا زیاد دی کی اللہ مرض دے